السلام علیکم ملګرو د نیک کسانو څخه کینې وای نیک به نن اتا به د ګل کمال او جمال خواله راغلی دی نه ګیفټونه له راوړي دي کمال او جمال هر سړی اوس ویډیوګانې جوړوي خپل پیجونه ټیک ټاک پیج مخې کوي نو او اتا به اوس راغلی تاسو به د نورو د فن ویډیوګانې د ګډاګانې نو جنکو سره لایو په نه راځي هغه توبه ویستله نو خیال که تاسو ګورئ د ټیک ټاک آیډي د ټولو ډیلیټ کړې ده نو صرف یو ویډیو پکې ده نو د ټیک ټاک ډېر مخکې ونیو او تاسو د اتا به خبرې واورئ راځي دا څه وایي ویډیو مخکې ملګرو سره لازمي شیر کړئ راځي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو اصلاحي کول د الله تعالی کار دی خو زموږ ستاسو یو عامه پوهاوی په کار دی کمال جمال او کمال الله رب العزت دې موږ تاسو ته نیکۍ لاره وښیي ما سره دې دواړو ځوانانو وعده وکړله سر د نن نه چې نن 23 تاریخ دی د 5مې میاشتې 2023 کال دی او سر د نن نه به موږ نور نه چا سره په ټیک ټاک کې راځو نه به چا سره دا ګډاګانې کوو او نه به بې ځایه داسې د خولو نه الفاظ استعمالوو چې په هغې باندې الله او رسول خفه کېږي صحیح ده جمال او کمال ها ګوره ماشاءالله خبرې خو موږ خبرې کوي چې ما ملامت صحیح ده دا هم د یو توفه ده د بله توفه ده د بله توفه صحیح شو الله موږ الله پیدا کړي پیغمبر څوک دی محمد علیه السلام آفرین چې هغه خفه کېږي که نه موږ ولې دا کار ولې دا دوکړې ولې دا باجي ولې دا سندرې ولې دا ګډاګانې ولې دا داسې ښایسته ژبه او ښایسته خوله په خرابو خبرو عادت کړو څومره ښایسته په سنت پلار دې نه خفه کېږي ولې نه خفه کېږي پلار دې ته څه وایي ولې نه خفه کېږي هغه څه وایي تا ته وایي دا ولې ته کوې تا ته وایي پلار دې چې کوم کار خبر کېږي خو تاسو ولې هغه کار اوس زما په مخکې به نن توبه وباسئ توبه وباسئ دواړه غوږو ته لاس غوږو ته لاس توبه مې دي وی توبه مې دي بلکل به نه کوم دا دې ما تا ورور سره پکه واده وکړه پکه واده نه به کوم انشاءالله تعالی کومه ویډیو مې د عطایي ما وکتله بیا دې راپسې هغه وکړي انشاءالله تعالی زه به نن به ټیک ټاک نه کوم ټیک ټاک بند شو بس نن به هیڅ شی هم نه کوم خالي به فیسبوک استعمالوم او سندرې مندرې به هم نه کوې نه بس بیا غوږو ته لاس کړي دواړه هېڅکله به مغه نه کوم هېڅکله به کوم سندرې مندرې ګډاګانې بې ځایه ټوکې ټقالې بې ځایه ټوکې ټقالې ټولې ټکالې به هم نه کوم ډانس به هم نه کوم اتڼ به هم نه کوم هېڅ شی به هم نه کوم او دا مې تا سره واده ده دلته دا لاس کښېږدې ده واده مې در سره